یک کسی بود که ما برای او جمله نمیتونم بسازم. یک کسی بود که ما برای او یک واژه پیدا کرده نمیتونم که بگویم. آصف جلالی د لومړي ځل لپاره خپل مینوال وشړول. افغان کمدین آصف جلالی چې ټول عمر یې خپل مینوالو ته خوښي ورکړي و، دلته د جنازې مراسم روان دي. کله چې جلالی صاحب نه خبر سم، اما سات احساس مې ډېر احساس خوشنۍ مې وکړي او ډېر حالت مې بد شو. اما تاسو یقین وکړئ، فکر وکړئ چې ما ډوډۍ تر غرمې پورې تر خوله کې نه کړه د جلالی صاحب خاطره. جګر مې خونه، فکر مې خراب و. د جلالی د کورنۍ غړي نه یوازې دا چې په سختۍ خبرې کوي، بلکې په څیرو یې د ژور غم نښې له ورایه ښکاري. پلارم مریضي قلب باشت کړم، از ششم بود که دیش دمای صبح بود، هفته نیم بجه او وخت خو بود، میفهمیدیم که خو بود دیگه. پس آن طرف های دو نیم بجه که پس رویش علاج کردیم، در اون وخت ایچی تا دو ساعت یک ساعت را ایچی همه قلبی سرش آمده بود، همون وقت فوت کرده بود. در ایچی بردم شفاخانه، گفته بود دو ساعت پیش گراف قلبش ایچی رفته بود، وقت صفر شده بود. دی ښاغلي جلالي پخوانی همکاران او همسلکان وایي د ده مړینه د افغانستان د هنر لپاره یوه ستره ضایع ده. زما خولې ته او زما ژبې ته نه راځي چې د جلالي توصیف وکړم، ځکه هغه ډېر یو تکړه او پیاوړی هنرمند و، خو نن د هغې ځای زموږ سره خالي دي. موږ ورته ویلي نشو لوبولی، تراژید نقشونه نشو لوبولی، ځکه تا میکس سیرې داسې ده چې که ته هم ژاړې نو خلک به درته خاندي. ما ته ویلي وایي یو ورځ داسې نقش درته ولوبوم، داسې تراژید نقش چې ته به د زړه نه راوژاړې. تېره ورځ مې دی چپرکټ سر باندې ولیده، خپل نقش کې داسې ننوتی و چې چیزی که در جیب تامت خرچش کد دیگه شد خدا مهربان سوره که خرچ نکد. دو 50 کلن آصف جلالی د لوګر ولایت په محمد اغه ولسوالی کې زیږیدلی و. ښاغلي جلالی د کار پیل د افغانستان له ملي راډیو تلویزیونه کړی و. وروسته په څو بیلابیلو خصوصي تلویزیونونو کې د تفریحي خپرونو پروډیوسر او وړاندې کوونکی پاتې شوی و. له ده څخه شپږ اولادونه پاتې شول چې څلور هلکان او دوه لوڼې دي.